قدرمنو اوریدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. طالبانو کندهار کې د دوو ودونو خوشحالۍ په غم لړلې. دوستانو ویډیو را سره تر پای وګورئ. که چېرته مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. طالبان اوس خلک خوښۍ کولو ته هم نه پرېږدي، که څه هم د دوی مشران خپلو جنګیالیو ته له خلکو سره د ښه چلند توصیه کوي، خو بیا هم په یو شمېر ولایتونو کې خلک په یو او بل نوم ځورول کېږي. له کندهار راپورونه وایي چې طالبانو تېره شپه په کندهار کې دوه ودونو ته ورغلي او د موسیقۍ د غږولو په تور یې د زوم وروڼه بولي دي. په دې اړه د کندهار د امر بالمعروف او نهي عن المنکر اداره د پیښې پخلی کوي او وایي چې د زوم وروڼه یې د موسیقۍ د غږولو په تور نیولي او له ځان سره یې وړي دي. د معلومات له مخې یو واده د کندهار ښار په یوه سالون کې او بل یې د کندهار ښار په نهمه ناحیه کې و. د واده په مناسب به یې کومه موسیقي غږولې وي چې طالبان ورغلي او د دواړو ودونو څخه یې د زوم وروڼه بولي. د زوم کورنۍ وایي چې دوی د ښځو لپاره ښځینه سندرغاړې راوستلې او بله کورنۍ د ښځو په پروګرام کې د MP3 موسیقۍ غږولې. وروسته له واده څخه سپین ږیري طالبان ته په زارۍ ورغلي چې د دوی بندیان ور ایله کړي. طالبان وروسته د سپین ږیري په غوښتنه نیول شوي کسان خوشي کړي، خو د هغوی ښادي یې ورته غمجنه کړې. تېره اونۍ داسې یو مکتوب چې طالبان پکې د موسیقۍ د بندښت لارښوونه کړې خپور شوی و، خو دا چې په رسمي ډول سره خلک نه دي خبر شوي او نه هم طالبان په دې هکله څه ویلي، نو خلکو د خپلو خوشحالیو لپاره ودونو کې محلي موسیقي غږولې، خو طالبان ورسره داسې کار کړی. د طالبان له دې کړنې وروسته عامو خلکو او د ټولنیزو رسنیو کارکوونکو سخت غبرګون ښودلی او له طالبانو یې غوښتي چې له ورته کار څخه لاس واخلي. په کندهار کې د واده مراسم کې طالبان پر داسې مهال د موسیقۍ غږولو په تور کسان نیولي چې په کابل کې د ټکسي موټروانانو ته هم د موسیقۍ د نه غږولو خبرداری ورکول شوی. دوستانو زموږ خبر تر همدې ځای و. د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.